واجب القدر زما ډیرو معززو مشرانو ملمنو او جامعی تا دخواو شاراغلو درنو معززو ما د قرآن کریم د شلمی سپاری سو آیتون د تلاوت پنیت د ثواب ستاس دوڑان دی پیش کرن یو سو خبری چه اغد دی پیدایش د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د زمانی د وقت د کیدو نو د هغی نوڑان دی د جلیل القدر پیغمبر حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلات والسلام د هغی د پیدائش چې قرآن کریم ذکر کړی لگ پا هغی در ترنا اچو بیازم واقعا د آقا امام الانبیاء نیک مبارک د حسنینو د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د بابا جان د امینی بی بی د زړه قرار د عبد المطلب سب د جن مشغله دا کائنات و حسن او خکولا دا تمام پیغمبرانو امام او مقتدا دا هغی دا پیدائش خبری با انشاءاللہ دے پسی کن او منگا دا سیرت موضوع باندے الحمدللہ کلونا کلونا انشاءاللہ منگ پدی تیر کری انشاءاللہ سخکال ربیع الاول کے با واقعہ دا حجرت نشرو کو انشاءاللہ ځکه چې د ټولو مرګرم دا یو خبره ای چې غزوات د نبی علیه الصلاه والسلام ډیر کم بیانېږي نو د دعوت زمانہ د نبی علیه السلام دیار لسکالا هغه ان شاء الله زمونږ د سیرت په بیاناتو کې موجود ده نو موږ به روانې جمعې ته ان شاء الله د آقا مبارک د هجرت بیان شروع کوو ان شاء الله بس لمبے اسو خبر کوم بی اعظم د موسی علیہ الصلات والسلام د پیدائش د اولی ورځ اسو خبر در تکوم ان شاء الله بس لمبے دا خبر یاد کی چې بیا به مون بیان د اغه زینا شروع کو تاسو ټولو باندې مون الحمدللہ کال په کال دا یو خبر کو چې د دو کونو سردار مبارک د ربیع الاول په میش کې پیدا شوه دی ټولو الحمدللہ د ربیع الاول میش د پیر مبارک او رضوا او به حوالی د خپل شیخ او مرشد مولانا محمد حسن جان شهید رحمت الله علیه چې دا شل منټ او سلور بجی د سار امام الانبیاء دنیا تسترگی اوغړولی ټولو وای نه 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 سم تیز وای بیا وای زکه د امام الانبیاء پراتلو سره د جهان تور تیاری ختم شوی کمی لورګان چې په جوندون به خخیدل اغه ته نجات ملو شو کمو خلق بچ د یو بل سره په دشمنو کې په کپړو کې شراب سکل د اغه زړونه الله یو بل سره په مینا بدل کړل او د چا په لاس کې چتوروا چې د پیغمبر د قتل پس روانو امام الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا خلق چې د حضور پاک د قتل پسی توری ګرځولی اغا د عمر په شانت سخ زړونو والا خلق بیا راضی او د امام الانبیاء غلامان جوړیږي سجوړیږي سجوړیږي یا تورا د امام الانبیاء پسوړي او یا تورا د ابی جهل دروازې تټنګي یا تورا
یا تورا د آقا پسیزی یا تورا په صحبت او په مجلس ته امام الانبیاء چې رنگ شو نو بیا د دشمن د رسول الله دروازې ته ادریږي او دروازه ورته ټکی ورته وي یاد ساته چې ګوره نن نه بعد دې جبه او شونډې دواړه کنټرول ساته. دا برکت د چاو ټول وای د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم لورګانې په ځمکه باندې چا به لور وشوه. الله فرمائی دوی ته بچی آواز شلور دی اوشوا تندے بے رازورن کو او د ډیر خفګان اظهار بے اوکو نبا حجری تتلو نبا بار گرزی دو او لار بے لٹولا چی دا لور اس جو اندی سنگ پزمکا بانی دفنکم لورگانو تا نجات ملو شو. دا کل محبوب پیغمبر زمونگا ربیع الاول میشوا عزیزانو د پیر مبارک ورځوا د سار سلور بجی شل منٹا ٹیم دے د امینی رضی اللہ تعالی عنہا طبیعت کی کلا راغ للا ام ایمن نچا تپوس کڑے دے تا داسی خزلی دلے دا چو وخد ولادت کی اغ خوشالوی اغ جاڑی نا اغ خپکی گی نا ام ایمن می ورت اول والله اغه خز بی بی امینا وا چات پوس کو اے ام ایمنا تا دا سے زنان لی دلی دا چد خپل بچید پیدا کی دو نوڑان دے خلق تا زیر ور کئی خلق توی ابو پسی زنانا کوئی تزی د زنانو رسی بوکا باندے د کوئی تل تزی بی بی امین اغموروا چو کوئی تا براغلا د کوئی اوب ببر لاندنا برا راغلے تا سے بوائی و عبد المتینا دا خبر چا کڑے دا زما سکار دے زما دمر خلدا دمر غٹ خبر ور باندے ولی اکما دامید سیرت ابن حشام خبر دا داد جلال الدین سویتی رحمت اللہ علیہ خبر دا زما د مور دخلی قور دے بی بی امینہ مبارک می فرمائی دے وجن ز خلق توم او اغیار و رے واللہ د تمام پیغمبرانو امام امام زمنگا نبی دے سنگا چی زما نبی د تمام پیغمبرانو امام جوڑ دے واللہ زما د نبی والدینم د عام خلق د والدینو امامان دی زما د نبی د والدینو احترام پکار دے زکا دا خو اغا غیگن دا چی عام سڑے پیدا کیگی عام معشوم پیدا کیگی عام معشوم پیدا کیگی دا خو اغم مور دا عبد المطلب سیب دا بیت اللہ نراغے پا بیگا تشپا باندی با آقا دنیا ترازی بیگا تشپا باندی با سوگ رازی سر آقا برازی عبد المطلب سیب دا بیت اللہ نراغے زکا دا دا بیت اللہ شریف خادمان دی دا دا بیت اللہ شریف خدمت کو ان کی خلق دے دی خاندان تا دا بیت اللہ شریف خدمت اللہ ورکڑے دے عبد المطلب سیب دا بیت اللہ نراغے بی بی امینی کوٹی مخیط ولار دے بی بی امینی می دننن نوزی دا انگور کوٹا دا دا آغی بچی کوٹا دا چی سوک پا مدینہ منورہ کے وفات شوے دے دا آغی عبداللہ بچوڑی کوٹا دا کم بچی باندی چی خسنے خطلیو دا عبد المطلب سب نظر خودلیو کزا ما دا کارو شو زبیو بچے علالو ما اگا خسنے پا عبداللہ سے باندھ راخت لیو دا خو اگا عبداللہ کوٹا دا دا اگا عبداللہ دا ناوی کوٹا دا عبد المطلب سے بار والار دے لاندی گوری سترگونے اخ کے روانی دی مور دا سرداری کونین می یو طرف تا سادر پا مخ باندیا چولے دے دا عرب زنانو کی حیا دے روا واللہ العظیم عبد المطلب نہ چاہتا پوس کرے دے او عبد المطلبہ تا دا سرداری کونین مور مخامخ لی دلی کنا
اغه مبارک ورته وي والله العظیم ما د امینی مخ په کولاو نظر لیدلې نه ده سو جدا ورته وي امینه کی دومره حیا وا امینه بدومره حیا سره ګرځېدلا بی بی امینی بدومره حیا کولا چې کله به زما نظر پرې وتلو امینی به مخ باندې صادر راتاو کو عزیزانو زما د نبی مور د عام میندو پشانت نه ده ټولو وای نه ده زما د نبی مور د ټولو میندو نه اعلی ده زما د نبی پلار د ټولو پلارانو نه اعلی ده زما د نبی کله د ټولو کلو نه اعلی ده زما د نبی خار د ټولو خارونو نه اعلی ده یاد ساتے زما نبی اغزاتے بی بی امینی توئے اے بچی جانے ما خوچا سر ملاقات شو اے بچی جانے تا تویلے شمنا اے بچی جانے سخوب دلی دلے کنا مور مبارک میں ہوئی ما خوب لی دلے دے و بابا جان ما خدا سے خوب لی دلے دے مور استاد خوب نہ قربان شما نن زمانے زما پشانت خوار پاڑا کوئے زد ام پیغمبر مور سکما وما د پیغمبر د مور نہ قربان کی وما د نبی د اغی اوخی نہ قربان کی چ د نبی مور ور باندے سور لکڑے دا زما د نبی شان سمر شان دے یاد ساتے کلچ خل بے ادب شی بیا ہر ہر سد خلے نہ اباسی شان د رسول اللہ کی ابی جہل بے ادبی اکڑا زے جہنم شو شان د رسول اللہ کی ابی لہب بے ادبی اکڑا سکت رہی دے جہنم تلاڑو شان د رسول اللہ کی دا ابی لہب خز بے ادبی کڑے دا زے جہنم دے یاد ساتے اے امت محمدیہ ایمان بال کامل شی چہ رسول اللہ زانتا دا زاننا دا خزینا دا مورنا دا پلارنا دا بچینا دن وسینا اد ٹولو کائناتو نا بزانتا پیغمبر دو ٹولو نا اعلا او اول گنے نبی بد ایمان سوی کامل بھائی او کنتوے چھنا دائی نمانم دائی منم او دائی نمانم دائی نمانم نتے ممن منخو الحمدللہ دا نبی مبارک اگا وینا مبارکا چخکر کے لار اخکر پیجنے حجامہ چی ورتوائی اگا وینا مبارکا دا خو یاد ساتے علماء پا دی باندے پوئی گی دا وینا سکل جائز ندی دا وینا سکل جائز ندی خود عشاق و طبیعت اگا سا عجیبہ طبیعت تے دا عشاق و طبیعت سوے اگا دا نہ برداشت کئی وی خیر دے زد لگ دا سے عمل اکم خوچ زما د نبی د وینې بے ادبی و نشی دا پسمکه څنګه غورځې محبوب ورته وي داسې ځای کې چپکا وی غورځوا بوتل تش کا کر تش کا چې ځان ته کولو زوی هاي هاي هغه چې داسې ډډې ته شو داسې ولیدل چې آقا خو به راته نه ګوري زما حبیب خو به راته نه ګوري بس داسې غلی داسې کړلو واہ واہ د محبوب مبارک د بدن نه هغه تلی وینا هغه د صحابی خیټې مبارکې ته راغله څه مبارکې شونډې دي چې زما د نبی شونډې مبارک زما د نبی وینه مبارکه زما د نبی د خولې مبارکې خبرې های ربا محبوب ته آواز کی راشه دیخوا الله خپل نبی ته اطلاع ورکوي چې ستا د وینې سره ستا عشاقو څه معامله وکړه نن که زمونږ په شانتې شیخان وي زمونږ په شانتې د اوس زمانې متقیانې هغوی به څه څه دلیلونه پیش کوي لیکن د عشق تقاضا دا نه ده د عشق تقاضا دا ده وینه دې څه کړه محبوبه تا راته ویل داسې ځان ته ځای کې دفن کا جی ما دفن کړه و سکه دې دفن کړه و یا رسول الله د چا نظر به ور باندې نه پرېوځي بیا تپوس کوي څه صحابی ورته اشاره وکړه وی هغه اوس کلا نبی علیہ السلام ورته وی راشا ستا بدن با د جهنم اور نمسکی او ستا د بدن نه د جهنم اورم امان غواړي دا تقاضا د عشق د سشیدا د سشیدا نو چې د چا په سینه کې عشق یا هغه به دا خبره وکړي چې ماته زما حبیب د ارچانه اعلی دی پلار ماتا اعلی دے واللہ عبد المطلب سب منگتا اعلی دے ماتا زما خپل نظر دا دے زما دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خاندان متعلق یوزان تا رایا دا کہ بدے ماتا سوک عرص ہوئی وی دے
خو ماته د حضور پاک خاندان ډیر ګران دی او الله دې زمونږ زړونو کې دغه مینه قائم او دائم وساتي. د پیر شپه وه 4:20 بره سار کی بی بی امینہ ماخام ورته عبد المطلب سب خوب بیانئی پردہ کی بی بی امینہ ولاړه دا بچی تاسو خوب لیدلے آو بابا جان ما خوب لیدلے سو خوب دلی دلے هغه ورته وی ما داس خوب کولی دو خوب ګورم اے بابا جانا زما د شانا ی ورنا روانه دا نو ته څنګه وی چی بی بی امینہ نہ منم مورد موسیٰ تعالی الہام کو مورد موسیٰ تعالی واوحینا الی ام موسیٰ منگ الہام کو وحی پمانا دا الہام دا دلتا منگ الہام کو مورد موسیٰ تا چی زوی در تا مادر کو زوی می در تا غیق کے در واچو رب ورتوی اوز دا دی بچی حفاظت کم پا اغا چا باندے چی دا چا نتا استا خاون یریگی د چا د وجنه چې 70,000 واړ واړ ماشومان دی فرعون ظالم تبا کړلا هغه ماشوم به د فرعون کور ته بوزما او د فرعون په غیږ کې به غټوما. نو عزیزانو زما نبی والله د موسی امام دی زما نبی د ابراهیم امام دی زما نبی د عیسی امام دی زما نبی د اسحاق علیہ السلام د یعقوب علیہ السلام د یوسف علیہ السلام امام دی زما نبی. عزیزانو یاد ساتے د یونس علیہ السلام امام دی زما نبی د نوح علیہ الصلات والسلام امام دی. نو یاد ساتے دا داس لوی شان پیغمبر دا اغے مرتبہ اللہ رب العالمین ولی خوب کے دانے زارے نخے ما خوب اولی دو اے بابا جانا خوب گور ما زما د شانا داس یو ورنا اسمان تزی سو وخت پورے زما نظر لگی زما رنا ما تخکاری صدا سے ٹمراغے زما رنا زما د نظر نہ پنا کی لیکن سبیا زما نظر تلاش گئی د دی رنا پسے دا خبر ما د سیرت ابن هشام نہ وکڑے بل بیان کی دیزے پورے دانور نشتا چ رنا لاڑا او بے رنا سلور دیشوا لیکن یاد ساتے زما رنا لگتے م پوری زما خوب کی نظر تلاش کولو مالی دلو ناگہا نظما درنانا یون جوڑ شلا سہی س مشرق تلاڑا س مغرب تلاڑا س شمال تلاڑا س جنوب تلاڑا او اے بابا جانا زما دے ونی دو زما درنا چکم ون اولی دل اگرنا چون تے جوڑ شوا س خلق لگے دی اغون وخی س خلق لگے دی اغونا صدا سے خلق دے دا اغی خلق لا سنے انی ولا واللہ العظیم زما محبوبا زما محبوب ابو بکر صدیق تے دا غارے سور پشپا باندے ویل اے زما دا غار یارا اے زما دا غار یارا اے دا اسما پلارا اے دا عائشی پلارا اے زما د سفر ملگریا اے پما گرانا زما مور پا خوب گستا پشانت کسان لی دلیو چه خلقی زما د نبوت ونی نمانی کولنو اغی کسانو کی تموئے آغا کسانو چی چا ونی نخلق منی کول د خلقو نیت برگی اغستلو خلقی مخ پشا باندی والو پاغی کی تموئے پاغی کی ستا پشان دے نور کسانمو پاغی کی زماد ترزوی علی المرتضاو دا غو کن آگا چکم کسانو بید آوانا بچ ساتلے وا علی پا کیو عثمان پا کیو دا ٹول صحابہ 1,24,000 1,10,000 صحابہ زیت و کم دا ٹول دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت دا ونینا دفاع کون کیوں 1,10,000 کسانو قربانی ورکڑا سرون الاس کی انیول
اسلام زنگلی ترا اورسیدو، اسلام چین ته اورسولو، اسلام روس ته اورسولو، ایران انڈیا نه واړو. عزیزانو داسې ګډ دنیا نشتا چې زما د نبی صحابی ور رسیدل نه ده. او کسان سمرو 1,24,000 یو روایت هم دغه زیات براولو خیر دی.